علیکم ملګرو، انګلیسي زده کړې پروګرام ته په خیر راغلی. ملګرو، په تېره ویډیو کې موږ تاسو د ضمیرونو باره کې درس شروع کړی و. د ضمیرونو باره کې یو څه نه څه وغږېدو او د ضمیرونو له جملې څخه موږ تاسو د فاعلي ضمیرونو باره کې بیا وغږېدو او د فاعلي ضمیرونو څخه مو څلور ضمیرونه تشریح کړل چې هغه آی دی، یو دی، وي دی او دی دی. خدای دې وکړي چې هغه ویډیو په تاسو لیدلې وي او هغه ضمیرونه به تاسو ورڅخه زده کړي وي. که مو زده کړي نه وي، ورڅخه لیدلي مو نه وي، نو تاسو زموږ یوټیوب چینل کې هغه وګورئ، یا به زه لینک درته په ډسکرپشن کې واچوم. نن زه خوږو دوستانو هغه پاتې ضمیرونه چې کوم دي، فاعلي پاتې ضمیرونه، هغه ضمیرونه چې د فاعل لپاره استعمالیږي، تقریبا 9 ضمیرونه دي ټول، چې څلور مو په تېره ویډیو کې ویلي وو او 3 ضمیرونه به انشاءالله نن ووایو. راځو خوږو دوستانو په درس باندې پیل کوو، چې د هغې له جملې څخه یو شي دی. شي خوږو دوستانو، شي مونږ او تاسو د مؤنث لپاره استعمالوو. کله چې یو مؤنثه یعنی یوه ښځه د متکلم او مخاطب څخه بېله په بل ځای کې قرار ولري او متکلم او مخاطب د دې په باره کې خبرې کوي، نو دوی بیا شي استعمالوي. لکه مونږ او تاسو پښتو کې ورته دوی استعمالوو. دوی یوه ښځه، دې یوه ښځې ډوډۍ وخوړه، همدا قسم د انګلیسي هم ده. نو په انګلیش کې ورته څه وایي؟ she eat. she eat. دوی یوه ښځه خوراک کوي. she eat. دوی یوه ښځه خوراک کوي. دلته دوستانو تاسو که فکر وکړئ، نو دا ښځه چې ده دا فاعله شوه. کله چې دوی خوراک کوي نو خوراک کوونکي شوه. فاعله څه معنا؟ یعنې د کار ترسره کوونکي. نو دلته د خوراک کار څوک ترسره کوي؟ دغه د ښځه یې ترسره کوي، نو دو فاعله شوه. نو چې فاعله شوه، عین فاعلي ضمیر ورته استعمال شو. نو خبره داسې ډول چې تاسو زده کړئ، انشاءالله الرحمن خبره به بیخي درته اسانه وي. او بل فاعلي ضمیر چې دی هغه هی دی. هی دوستانو، مونږ تاسو چې کله په پښتو کې د یو بل چا څخه خبرې کوو، نو بیا وایو چې هغه چې کله سړی وي، او بل ضمیر چې دی هغه هی دی. دوستانو، د هی ضمیر چې دی دغه د مذکر د پوره استعمالیږي، یعنې د نارینه د پوره استعمالیږي، خو په دې شرط چې غیب وي، یعنې د مخاطب او د متکلم سره نه وي ورسره، هلته څنګ ته یو بل نفر وي دوستانو، یعنې د دوی له جملې څخه نه وي. لکه مونږ تاسو په ساده پښتو کې ورته دی وایو. دی یو سړي خوراک وکړ، دی یو سړي لیکل وکړه. دا د او دا دی چې مونږ تاسو استعمالوو، دې ته وایي غیب ضمیر. د غیب ضمیر خو د مذکر والا ضمیر. تاسو که چېرته دلته فکر وکړئ، نو خوږو دوستانو دلته د یو کس چې کله خوراک وکړ، نو دی خپله فاعل شه، خوراک کوونکی شه. نو معلومه شوه چې د دې لپاره فاعلي ضمیر پکار دی. هغه که په هره ژبه کې، نو په انګلیسي کې ورته هی استعمالیږي. هی ایټ. هی ایټ. دا یو سړی خوراک کوي. هی ایټ. دا یو سړی خوراک کوي. دوستانو، فاعلي ضمیر په همدغه ځای پای ته رسیږي. انشاءالله په راتلونکي کې به نور کوم ضمیرونه چې دي هغه به وایو او په دې باندې به جملې جوړوو او انګلیس کې، او بیا له هغې وروسته خوږو دوستانو مونږ لږ پورته ځو په انګلیش کې، یعنې ورځ تر بلې مونږ ته خوږو دوستانو کوشش کوو چې نوې ویډیوګانې جوړوو. دوستانو، د اوس لپاره همدومره درس بس دی. بیا تاسو څخه ستړي کېږئ او ویډیو رانه اوږدېږي. دوستانو، که چېرته تاسو غواړئ چې زموږ یوټیوب بغیر له سرچ څخه تاسو ته در ورسېږي او په اسانۍ سره زموږ درس څخه محروم نه شئ، نو تاسو فقط دومره وکړئ چې زموږ یوټیوب چینل چې کله تاسو ویډیو غږوئ، نو هلته یې تاسو سبسکرایب کړئ. کله چې زموږ یوټیوب چینل تاسو سبسکرایب کړئ، نو یو خو به موږ ته هم ګټه ورسېږي، او بل خوږو دوستانو تاسو ته دا فایده رسېږي چې کله موږ نوې ویډیو اپلوډ کوو، نو تاسو ته بغیر له سرچ څخه در رسېږي او تاسو ته یوټیوب ښیي چې دغه ویډیو د دغه درس پورته کړی شوې ده. دوستانو، په همدې ځای در څخه زه رخصت غواړم. د الله مو مل شه.